د افغانستان په مرکز کابل کې دلته د کارتاینو سیمه ترغلیو او غواړم چې دلته د کارتاینو سیمه تاسو ته وښیم. تاسو ویډیو در پایره سره وګورئ، افغانستان شتي ته سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او شیر یې کړئ. No, no, I'm just kidding. Thank you.
چینل خارجی مصروف شو انا بيسرو باجي شاو دا تلفزيون بخیر هستی هیله ده چې ویډیو مو تر پایه کتلی وي او د خوښۍ وړ مو ګرځېدلی وي افغانستان انسټیټیوټ سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او شیر یې کړئ تر څو په راتلونکي کې داسې ښایسته تصویرونه هم موږ تاسو ته وښیو